السلام علیکم جی ملګری او کاستا سو په یوټیوب ویډیو باندې ویوز ناراضی یا ستا سو په ویډیو باندې او سلور پنځه ویوز راشي او بیا سٹاپ شي نو ویډیو کې ستا سو چې کوم ټایټل دی هغه کې مسله شته یا ستا سو ډیسکریپشن کې څه مسله شته یا چې تاسو کوم ټیگز لگاوي هغه لگاوي یا نه لگاوي یا صحیح ټیگز لگاوي کنه لگاوي نو په نننۍ ویډیو کې به موږ تاسو سره ټول دا معلومات شیر کوو. تاسو چې کومه ویډیو ده دا پوره وګورئ. دې نه به تاسو سره انشاءالله چې ډېر معلومات ترلاسه کېږي او ستاسو په ویډیو باندې به انشاءالله د دې نه بعد ډېر ویو راځي. تاسو چې کوم موږ تاسو ته اوس په دې ویډیو کې طریقه ښایو تاسو څلور پنځه ویډیوګانې په دې طریقه باندې اپلوډ کړئ نو انشاءالله چې کوم ستاسو ویډیو ده هغې باندې به بیا په لکونو کې ویوز راځي او ستاسو چې کوم یوټیوب چینل دی هغه به ډېر زر مخکې لاړ شي. نو راځئ زو د موبایل سکرین ته دا ویډیو راسره پوره وګورئ نو دې نه به تاسو ته انشاءالله چې ډېر معلومات ترلاسه شي. نو راځئ د موبایل سکرین ته. ها نه د ټولو نه اول به تاسو خپل یوټیوب چینل کولاو کړئ او دلته کې به تاسو د پلس باندې کلیک کړئ. دلته کې به تاسو اپلوډ ویډیو باندې کلیک کړئ او دلته کې به تاسو یو ویډیو راوالئ. نو زه دلته کې یو ویډیو راغلم دا یو کیچپ ده. دا ویډیو به موږ څنګه کوو؟ اول به موږ انګلیش کې چې کوم دی د دې ټایټل ورکو. نو ټایټل به څه دا قسمه ورکو چې هاو ټو میک کیچپ ان هوم. دا زموږ د انګلیش ټایټل شو. بیا به موږ دې ته مینځ کې څه فاصله ورکو او بیا به موږ دې ته ورکو د اردو ټایټل. نو موږ به دا قسمه ګرمې کیچپ کیسې بنائے دا زموږ په اردو کې شو. نو دا چې خلک سرچ کوي نو تاسو دا ویډیو به امید وي چې مخکې به راځي. بیا به موږ د دې چې کوم ډسکرپشن دی هغه به موږ جوړو. نو د دې ویډیو ډسکرپشن ته تاسو راشئ او ډسکرپشن تاسو به ټولو نه اول خپله یوټیوب چې کوم نوم دی ستا د چینل هغه هیشټیګ به ورکړئ. دې نه به دا وي چې ستاسو چې کومې ویډیوګانې او چینل دی که نه څوک یې چې سرچ کوي هغه به هغوی ته چانس ډېر وي چې ستا ویډیوګانې به ورته مخکې راځي. بیا هیشټیګ کیچپ ټومیټو کومن چې هغې سره مناسبت خوري هغه تاسو دلته کې هیشټیګ لګولی شئ. لس دولس پنځلس هر څومره لګولی شئ. ما درې ولګول ستاسو د پوهې دپاره. اوس که تاسو ته په ډسکرپشن کې مسله وي نو تاسو راشئ او ګوګل کولاو کړئ. زه تاسو ته اسانه طریقه ښایم د دې. دلته کې به تاسو ریپیډ ټیگز دا به تاسو سرچ کړئ. دا چې کله تاسو سرچ کړئ دلته کې به تاسو دا ګورئ تاسو ته راول دا به تاسو کلیک کړئ او دلته کې تاسو اولنی باندې به کلیک کړئ. نو دلته کې تاسو د سره نشان باندې کلیک کړئ. دلته کې به تاسو اوس سرچ کړئ هاو ټو میک کیچپ ان هوم. دا چې کله تاسو سرچ کړئ نو دلته کې به تاسو ته ټول هغه سرچ راشي کوم چې خلک ډیر سرچ کوي د دې په باره کې. نو تاسو ته به هغه راشي. تاسو به هغه دا اوس تاسو کتی شئ. دا اوس تاسو کتی شئ ټول تاسو ته راغله چې کوم د کیچپ په باره کې خلک سرچنګ کوي. نو دا به هغوی ته بیا کیدای شي ستاسو ویډیو هغوی ته مخې ته راشي. دا به کاپي کې او دلته کې به تاسو دا پیسټ کوي. دا ستاسو شو د انګلیش ډسکرپشن دا یو شو. اوس په اردو کې به اوس موږ ریپیټ ټیکس ته لاړ شو. اوس چې څوک کوم خلک په اردو کې سرچنګ کوي نو هغه به تاسو دلته کې به ګرمې کیچپ کیسې بنائے او هغه به دلته کې تاسو سرچ کړئ. چې هغه سرچ کړئ د هغې سره چې کوم خلک څومره هم د کیچپ په باره کې په اردو کې سرچ کوي نو کیدای شي چې ستاسو ویډیو هغه ته مخکې ورشي. ځکه چې ډسکرپشن د همدې دپاره چې خلک کوم سرچ کوي نو بیا چانس وي چې ستاسو ویډیو هغه ته ورشي. دا تاسو کتی شئ. دې کې چې کوم ستاسو په تبه نه یا غلط وي هغه تاسو تینا ریمو کولی شئ. د کراس بټن باندې به تاسو کلیک کوئ او د کراس چې کوم نشان دی دا به تاسو اوس دلته کې کاپي کوئ. تاسو کتی شئ دا به کاپي کوئ او دا به هغلته کې ډسکرپشن کې تاسو پیسټ کوئ. کاپي او لاړ به شئ ډسکرپشن ته او دلته کې به تاسو دا هم
پس که نو دا زمونږ شوه د اردو او د انګلیش ډسکریپشن. دا کار زمونږ سره پوره شو. اوس به مونږ لاړ شو ټیکس ته، او ټیکس کې به مونږ همداسې ټایټل چې مونږ کم ورکړی دغه قسمه ټیکس به درې څلور ولګوو. نو دلته کې به تاسو هاو ټو میک کیچپ ان هوم، دا به تاسو اولنی ټیکس شي، تاسو کتی شئ. بیا دویم ټیکس به مونږ ورکو کیچپ ریسیپی، دا خلق ډیر سچ کوي، نو تاسو هم داسې ټیکس ورکوئ کوم چې خلق ډیر سرچ کوي او تاسو ډیر سرچ کوئ، نو هغسې ټیکس تاسو هم لګوئ. دا شولو زمونږ دویم. او دریم به مونږ په اردو کې ورکو. نو اردو کې دا قسمه چې گرمې کیچپ کیسے بنائے، دا به مونږ دریم ہے دے تا ورکو ٹیگز. ٹیگز او ڈسکرپشن ہیش ٹیگ دا خامخا ورکا وائے. او دریم به مونږ کیچپ کیسے بنائے مل دا به ورکو سلورم. دا زمونږ سره شو ٹیگز. نو اس چې زمونږ کومه ویډیو دا هغه تیار ده، دا هغه چې کوم دا ڈسکرپشن او ٹیگز ریکوائرمنٹ وو هغه ټول هم پورا شول. نو جی ملګرو، دا وا د یوټیوب د ویډیو د اپلوډ کېدو پورا طریقہ. تاسو هم خپل ویډیوګانې په دغه طریقہ باندې اپلوډ کړئ. امید ده چې تاسو په ویډیو باندې به هم په زرونو ویوز راشي. نو زمونږ د یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ که تاسو چیرې زمونږ په یوټیوب چینل کې نوی یې. دا وا زمونږ د نن ورځې ویډیو، انشاءالله په بل ویډیو کې به بیا ملاوېږو. تر هغې راغئ اجازه.